لا بلي لا دي فراشة اسم البيبي درر ليلى برا تنك تنسان تعلق بعد زما درور قد ترو در جل دونالي بس دوا كواب چه زما رو دونو گتی اسم البيبي زخوة تدير ديا داكم چستا لانا خودنو گتی خودنو گتل در قسمت خبرتا بس دوا كواب اللہ دیا ہوں کی چه در قوم و زمین پر خیر انشاءاللہ ورش ليلى كذا كو سكار ماري تا خوكا او زبر اخبار اتورا اكتا بيجي لما خوغو دوستانو لما مشرانو او کشرانو زدير خوشحال شوم چې دا الیکشن مونږ وګټو تاسو بوز ډیر ستړي ستاسو ډیر ډیر شکریا اوس لاړ شئ ورام وکړئ بل بیبی تاسو وی لیلا په شیناز د خور ختم دی هغه چی هغه کړل ګر دا ډیر ښه خبره اس من بیبی چې تر تر زه لاړ شو هم جی راغلم بیا لیلا کلا لا دې خبره ته پوه سکړو سبا ورته چې د کلی غم خادم ضروری خبره ده چې مونږ چا کړل لاړ نه شو نو مونږ لا بس سوک راشي خاص من بیبی څنګه تاسو راځئ بسرون داري دا دوا کاوه چې لاله نوټونه وګټي دا زمونږ د پاره د خوشاله خبره ده خلک لګیا دي ټول شماري وټونه ابراهیم په دوا غان په زما لاس تر شو دوا به ولې نه کو هو خزي مبارک دي شاه مبارک دي شاه بیا دي مبارک شاه وټونه خو ما وګټل تکري نازک ټول شو خبر پیدا سبا کا نتیجہ بابا سلام دیجیے
پشانتی بدمل رونی کنا قسم پا خودے کاغدتی کلی نازیم جون شی زور پوئی گئی لالا ماں خوبدا شمروتی پخوا ختم کرو سوکم سوکم خور دا خاطرہ ورطا سنشم ویلی دا خور دا خاطرہ بیشا The Shamrozi Pakaliki, the Sterkula Gola Kabil Patina, after the whole Havariki, Mutan Sangali Kokara Khan Lala, Shamrozi de la Daniakam, sir. Shamrozi Vajil, Stasu Karna, Vajni, Nasamata Trasve, Sangarebe Vajna. سنگرینن پا جیل کی نوے تو قسم پختے قدی شمروزی مانا یو ہو دم گٹلے وے یاد کرا جا دارا تو وجه ته چر دت یاره شاهزادا زم تا پس در ورا جا زم تا پس در روان ولی خیر خو یاد کرا جا بیگالو جری تراشا ما سر ټنګ ټګور پروگرام کړی او زل ګورم د ماماګانو زامن یار شاهزادا فرور در ماماګانو زامن نو ټونه ګټلی مته بیا مغی کرزی ورا جا تا پس بدلې دې بانا خو زد لیلا دې تل لازم تنور خبره پرې دا بیگان اوجری ترشه چټن تو کور پورا خو ما تا ډول نه وي ستا جن ملګر سوکتی سمل بیبی هر بدر ته وې په چا کلا وخت راشي تاسو را ته دا وای چې تاسو جن ملګر سوکتی سما مینا خود گلاب گل دے تا گلاب گل آخر سوپ دے دے یو خوش قسمتا کچھ کل وقت راشی پھر تب ہوئے شہزادہ خام خواب درجی
انگت جوڑول ستا سرکار دے اور بکت جوڑول سما کار دے بیگم شخان لالا دا سی انگت و سروا چون دا سی تول کلی کی بے پشرمونو شرمون پشرمونو پچا سوئے دا مخ و سر بولو ران دست خوش سما پا دمال رو دست خوش زما تاسو نوم تا امیدو واروندار روٹائنا بانی فرائیو کنا دلوگی دی ملکلو ابراهیم روریا تا تا پتا نیشتا چی شازادہ کور نی نرواندار دی منتا دوڑیک دی تاسو یاد کړم او اهو دا دې رااله خدلا لا چې ترالي نیرون دار به مونږ لګي وځلیو دا بیا ورڅخه دا ډوړې وخر کنه ها نه نه تاسو کوم څه نه پرې ابو سره پوځه کې مل باندې ما یې پرې په باندې مونږ سره وایې ښه راځي بری یا لګې برې ما دا بیا څه چل شوی چې را منډې وې یار تا لا خیر چرته ده بلا را پسې ده دې بلا نه مخلاص کا خدای خیر اب لیلا خیر خدای کنه او دا دا ته پر دې چا پسې راغستې دا مې تا پسې راغشتې دی ما پسې ولې خیر خدای بیا څه چل شوې تا حجرې ته بیا ډبې راوستې وې ونه مړې دا تا ته چا دروغ ویلي دي ما کړې ډمې راوستې دا دروغ نه دي دا رښتیا دي چې تا حجرې ته بیا ډمې راوستې وې ولې ولې تا زما په مینه باور نشته اخوشا دروغ جنا تر سو بيزا ات خبر اور ليلا
پایل دے شلنگوا داس رو رو رازا خدایا دا کم زمانه تا دی کم پاته چه تسل مو رونو سرا لا لا جبی ستکی گی خواغم تکو تکو تشازاته دا سا اے سنگریا تر برا نم تا دیزان نفلاتن جن کری دی تو مخبل میدان دور مخکشا خواندی پویشی چه کلا سمیتان تورشم کیا با سمیتان جلب نا میتان با کتم کتم با میتان نو بیا ٹک دی سنگریا زبستا زور علم نم دم وری دو زبستا انتظار کوم سنگریا انتظار احمد خانا هغه دکاندار له بورشه هغه نه به ولس بورې سیمټ والے چې هغه جمعات کې پکارو کی ها ٹھیک شه زا ورزا ابراهیم خیال دے دے لارو تا ټول خراب تو را وی دی خان لالا ارس بوشی تا خو تو اوس اوس پاشوې ارس بوشی که خیر عاصم صاحب انا عاصم صاحب زم سجو شو من بحر یو کار کی تانکی من پیزتے پسی دینا غصبی دا پیزتے پسی سندریا عزت و ذلت دا اللہ پلاس کری ہر پیر غون دا پارا اللہ یو موسارا لے گلے ہو سنگا چه رستم خان دزان پیرغون کور کرده او ظلمونه کئی زبا دا آقد ظلم خلاف آوازو جتوم آواز عزیب سیب کیا بازد داسر داسی عمل کوم دارا تنک نسل اوم یا ساتی ابراهیم رونیا دام سوشو Oh.
دوست دی زم ور سره زم سنگره پا کور که نشتا صدر تویم چرده ده سنگره ما تا پتا نشتا نه تا سپتا ده سنگری ده درور بوینو که لید پیترا لگلی ده باشر بادرا ما تا سپتا ده ظالما والله هکمی بمرگ برزوشی سوگم رورم را لوجل ظالما رورم را لوجل ما تا تا خو پتا ده کنا چه تا دشمن بدل چرگم سرگی بچرگ شیرباترا شیرباترا سپبرا سپبرا بیا دیگه لیدمی پسر یه اوکی را کسی را رو دلش را چولیدی
شهزاده یو بل ته لاس واچول. الله دې خیر کوي چې څه به کېږي. سنبل بیبي مه خفه کېږه، الله به په خیر وکړي. خفه بانه؟
چې ستاسو د لاس هغه شهزاده مې کور ته نه راځي. ساتر نه پوزه پرې کوم او ته را نه بپکې غواړې. زه د شهزاده په وینو نه مرېږم او ته راته نېغ نېغ کې ما د دام بابا شادر بابا دواړه وایې. ای خوله دې کومه دې خوله دې د شهزاده نوم واغستو
خير خدي بيبتي بس خبر هذا ما شاء الله ثلاث شيء بقولي ما شاء الله بس هذا مني خبر بقولي هرات هو تقدر بيكون مالك يا بنا هرا نا بيبتي نا زمالي كني زخود استاس نوكر هم وما شاء الله سر هذا مني محبت خبر ندي كده ما هو ده كي عزت هو اهم ده بابا جب جهاز استاس نتروز ويله خان کاکا سکالی په پسر ډیر خوشوي دي دا خو تاسو د کشرانو دوا ده او د الله مهرباني ده چې سخت کال پسر ډیر خو کولی شو بچاره رحمتیا خیر خو ډیر استم خان سنگر علی تا ته خو ما ویلی رحمتیا چې د ازمکه دی په ما خرڅه ته تلونه ا شم روزی سره لاړی او زما خلاف په عدالت کې مقدمه درج کړه ولی استم خانه ازمکه خو د زمیدار موري او سو خپل مور په چانه خرڅه دا مور بدی په ما خرڅه پرزانی نو پزور به دناخته رستمیا رستم خانه زانه ده سم فرون جور کنی ده کلی بده خلقو ده سمو کنت را رسته او شهزاده دینستا پکار که کار ندارو زمین نکلارشا اوه سستاسو نقداره تاسو دې کلی دې خلکو نه قرار شي ولې د ترورز بیا ته د کلی د خلکو ټیکادار یې سر او هرش بیا ټیکادار کړی رشوی ها نه اما ماز بیا ټیکادار نه خدمتگار وایا ولې چې تیرې مې خو ژوندون ځان د پاره حق سو ژوند هغه دې چې د بل خدمت کې تیر شي یا لکه پکار بده زر اعظم غریبانان نا خس علیل چا پا بدو نظر نکا کسو بد بسر اپنینو دی بخکا اروستم یا دانستن پر لالی پوری آئی او پیڑا بنگڑو رحمت خان کا کھا لبی غمشا بلکار کوا اینا
نرسو پوری زما یار شاله دی جام دیوی رکش غمونا رحمتیا قسمت دی خوت شاهزاده راو او ز خیر گورن بجاس ازیرا گورن بجاس زمڑا رحمت کاکا سو پوری من جون دیو کنا اس فکر مت راجا راجا ہوتے گئے در تروان یہ تمخے میں لس رستم خانہ شان سے تم مخ پس روان یم پمخ پس لگا سلو قسم دریا لگا سلو خان لالا تا دی او سلو خون تر دے زیرو رسولو راد سنگریا صحیح خو صحیح خو یو خبر یاد ساتھائی چی ناکام رانا شئی دا دشمن پا کور آغا غوغا چوڑا کئی آغا غوغا چی دنیا یاد ساتھی زائی بل ځان ورکم ځان نه را جانا پولیس له بنه ته ځان ورکې او نه بس ځان ورکې ولې چې شهزاده نه پولیس نه ریږي او نه ته ولس نه ریږي نه شهزاده نه ستا په زړه کې د ما لپاره لږه مینه بیا را دلته نه لاړ شه ښه چې څه وي راجا بس یار شهزاده نور څه مه وایه دلته نه لاړ شه ٹھیک شو راجا زدر نظم بغور خپل ځان خیال ساته یاد ساتھی ملک سے
السلام علیکم شمروز خانه. خیر ملک صاحب. وعلیکم سلام. وعلیکم سلام. بخیر ملک صاحب. بخیر کینا ملک صاحب کینا. وای کنا ملک صاحب څنګه دې پیخه وکړه؟ ملک صاحب زه د دې مقصد دپاره راغلی یم چې ستاسو د رستم خان د ډېرې مودې نه دا دښمني را روانه ده. ما رستم خان هم لیدلی و او هغه هم په دې خبره رضا دی، نو زه یمه چې ستاسو څنګه خوښه ده. ملک صاحب ستا حکم ما ته په سر سترګو منظور دی. زه هم غواړم شمروز خانه چې ستاسو له دواړو دروغ وشي. ټیک ده ملک صاحب، چې د جرګې څه فیصله وي هغه ما ته په سر سترګو منظور ده. ښه ده شمروز خانه، زه به اوس ورشم. ملک صاحب یو پیالې پیالې چې ما سره وڅکه، نو بیا ځه. ډېره مهرباني، ډېره مهرباني. السلام علیکم. په مخه دې ښه ملک صاحب، د خدای په امان. یا الله ستا ډېر شکر دی، خدای پاکه ستا ډېر لوی شکر دی چې زموږ دا روغه په خیر خیریت وشي. خدای پاکه دې ملک صاحب لا واړه جنتونه ورکړي رب العالمین. وایه کنه ملک صاحب څنګه دې پیښه وکړه؟ رستم خانه زه دې یو مشر پاسمیت ستاسو دې ډېرې ته راغلی او د دې مطلب دپاره راغلی یم چې زه ستاسو او د شمروز خان تر منځ د دښمني ختمه کړم او ستاسو ورورې جوړه شي. دا زموږ د دې ټول کلي ډېره لویه خوشحالي ده. ملک صاحب شمروزین به زما په مخ کې نه اخلي. کله شه هلکه، دا زموږ د کلي ملک دی او دی چې څه وایي ټیک وایي. دلته په فیصلو به تاسو ټول عمل کوئ، پوه شوئ؟ ډېره ښه ده رستم خان صاحب، زه ستاسو نه ډېر زیات خوشحاله یم. که خوښوي نو زه به اوس ورشم. ملک صاحب چې اوس کوی ولاړ شي. مهرباني مهرباني. الله دې خوشحاله کا، الله دې دلته اته واړه جنتونه درکړي. ورزا ملک ورزا، ستا په خبره ما سوچ کو سوچ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زما قدردانو همزولو او کشرانو، دا جرګه نن د دې رستم خان او د شمروز خان د روغې لپاره راغونډه شوې ده. موږ غواړو چې د دې دواړو دا روغه وشي. د جرګې دا فیصله ده چې د رستم خان خور به د شمروز خان کشر رور شهزاده له ورکي. شهزاده له ورکي د دې مقصد دپاره چې د دې د دښمني په دوستۍ بدل شي. بلې ملک صاحب، هم د تره لور کوره ولیده هلکې بې ورکړه. بلې شهلکه، جرګې له ما اختیار ورکړی دی. ټیک ده ملک صاحب، خو ملک صاحب په دې جرګه کې شهزاده نشته او کچر شهزاده د دې خبرې نه انکار وکړي نو بیا؟ ملک صاحب زه د خپل رور شهزاده هر ذمواري اخلم چې به د جرګې فیصله ضرور مني. ښه ټیک ده ملک صاحب، اوس به موږ لاړ شو. خدای په امان. راځي هلکه. ملک صاحب زه به دنه اوس لاړ شم. ښه شمروز خان د خدای په امان، په مخه هم. ښه داسې هم خوښه ورونو بالکل چې د دواړو طرفینو روغه وشي. بالکل ملک صاحب، ډېرې ښکلې خبرې مو کړې. رستم خانه، ستا په دې فیصله باندې زه پوه نه شوم. ولې د خپل پوښې زه د وینو تږی وم،
او وسله ورسره غوکا دکا کاز بیا سمره چستا عمر دے نو تمرا زما تجربہ دا اے تر برا لالا تن دمنا نسیتنا مکا تلا اس تصبیر والا تے تبلیغ کی تبلیغ دکا کی دشمنی دے دوس کار نہ رے زدر سرا نیم کنا نو ٹھول عمر باپ سروالی بروالی گرزے پوشوئے سمبر خیر بہتے ہیں جب بدانے پوئے گئے خبر ہے صدا سرا چیز زدر پر خوش آلے سو خبر آنا و جلوے کی نم زمان اور دشاہ زدر درشتی خبر ہے شوا زمان بخیل ولی رالی شازادا چھر تروانی در دشمن پا مرک پسی شازادا نا تنشت لے ولی نشمت لے لالا ولی نشمت لے شازادا نا دکا جما در رستم خان سر روغا کرده دا وانا نامان تر سر روغی دشمن ورستا روغ بلکو تو بیا جای زمان در گل پشان روغ تو وینو که لیت بیت کلالا تو تلالی تا در دشمن سر روغا شالالا جرگا که دا پیسا نم شوی دا چه در رستم خان خور سنبل ستا پنم شو خوه لالا لالا دا لالا تا پویی که ورین لالا شدادا دا دا جرگی او دا جرگی دا مشرانو پیسا ندا مرا نا سر جرگا منم او نا دا جرگی مشران منم زد دشمن دویر اتگه او جرگه دیرا پاسی زما فیصلی دیگه نا ایچری نا ایچری نا ما ها جرگه سرا دا جب اوا نکلی دا که دا جرگه پیسانه با دمارور منی دادا تا سر چت زما دا عزت خیال نبی لاشه شهزادا او تخبر دشمن نتبادل و حقلا ماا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 ا
ته جاړه ولې جاړه بنا چې ما سره د مینې وعده نشو پوره کولې نو ولې دې ما سره مینه کولو ولې دا ما تاسو سره کومه د مینې وعده نه پوره کړې واشه زاده وا ابل اوس صبح سره دې وعده دې او ته وېچ کومه وعده مې نه دې پوره کړې نه نه دا ته چا ویلې چې زما د صبح سره وعده دې زه د جرګو مرګو فیصلې ګوره نه منم کته جرګې فیصله بنې که نه بنې ستا رور خو منې که نه ته زه ځان لرم ستا رور نه کوم یو خبره مې په کلا غوږونو واورلې ده چې دا خپل زړه د ځان سره زما امانت وګڼه او که زما نه علاوه ستا په زړه کې د بل چا خیال هم راغی نو خبر نه یې ما بې اسره بې موره بې پلاره چې نه پوهېږم توره خندا مه کوه څنګه یار اوس او درته وایه چې هسپتال ته کله رالی یار شهزاده زه اوس ټیک ټاک یم او هسپتال نه هم راغلی یم تاسو کره هم درغلی وم خو ته نه وې ورور اروندار دی هم نه ووه او که نه یار راجا ورور خو مې زما په زخمونو مالګې ودرولې یار ته ګوره هغه رستم خان دې سره روغ هم وکړه او دلا څنګه یار اوسې هغه سنبل هم زما په نامه کړه یار یار شهزاده ستا مشر ورور دی او ستا بده نه لټوي نه راجا نه ما دې خدای ووایي که نه چې زه به د سنګري نه ستا د یو یو زخم بدل لرم بدل نه یار نه هغه خو یار نه وي یار چې د یار دپاره وینت وینېږي یار راجا زه ستا یاری ته سلام کوم یار یار شهزاده ارور اروندار دوم کور نه چې چېرته تللی وي او یار راجا هغه به ضرور د رستم خان کره د کویدنې نېټې لدي خیر راجا ته دا خبره پرېږده زه لږ کور ته ورځم بیا به میلاویږو ښه ځه خدای په امان ستادرو پختو ده
کې وراندا تاسو ما ګورنګارې ګورنګار زه به ستاسو د زړه لپاره په دې کېدن کې کېنه مخه ګورنګار شازادا لاس نیولې تا دراول لاس نیولې
هذا زمزم تبختوني انگریا دم پختونیم او زمان رو شازاده پختون دیم نوایه یاستا روز شهزاده ده درشی سمان دستا هزت یاسی هزتا روزیا ده جرگی خلاف یو بغاوت تارور کریم او دویم بغاوت سما ده کاغازیو کو منگ ده خپلی بیزت ہے بدل واقستو او قستارور زان ده دیر پختن وی او اغا کی غیرت بھی او اغا ده خپل رور ایسن یوسی سرو شازا زا شمروزه می دلنم داسی بیزتا کو جاغا بطول مسترگی تیدی گرزائی سبا گرزائی تیدی راجا بچه داد دیر خوب برو چشا دادا تا دل تر آوستی دا او زیادی خوب و زمان پای پاسد کی شاہزادا لکھ کا دا پورتا لگے دلتا دستا خپل زیرے نگر بیٹی ماسر خپل غم نشتا سو دا ضرورو تو رمگان غم دے رہا تھا چھو چھو ہی بو پسا حال کر اوہو یار شاہزادا دا پکر مکہو عرور اور مندار بدے عمر آوال شاہزادا خدا شاہزادا او را جا بخبلو که شب لگه او زرک بازا کنید وقت دیدم اوکی بای بای خدا یار شاداده تو بلی لخ بلو که گپ لگه لما سکار دی و دا بیار آسم دې بیل خونو پاسه د لوګي دې ملو کړو شاداده روټه خو وختي تیار ده ما چې تاسو مینو کې نظر وټه راوړم او شاداده لیلا د روسا پر روټه په خو دې لګې پرې ده دا مو خوشی کړه دا شاداده نور ده شان شهزاده سره خو احساس نشته هلو
چرته روان یې؟ لکه ګجي تاسو خبره نشته، زما د راجا څه کار دی؟ هلته ځو نو راځو، تاسو د ځان خیال ساتئ. شبروتی دا پتکی خارجا دا موسا نکم دا ترزویا دا من مخل سور نشیرات لی ولی زو سمریم سو قسم پخده چی سوک می مخل راغو لکه دین جنبه چخنی کم سمی کم چخنی خان لالا ما سنگره دن زو انس ضروری کار دی که سو بغازه زی زی اللہ ماغ دنیا خکا شکال کی دڑانو رازائی دیر مودا پس دل احساس در وہاں داولی دیر دا افسوس خبر جانتی دیر جا آخو با اس بدل لگی بچے چکی در سوک دے بس مرے سوک دے شہزادہ ستا درور داخلن پٹکے زار وقتی لکہ دا نسوار دا ڈبی پتخ کی گرزوں او گورا ورتا ساسو شو لالا
لالا زه تا نه معافي غواړم. تا وروسته مې دی چا چې ستا د دې پټکي بېزتي کړې وه. او نن ورته وګوره ستا مخې کې مې ټیټ سر ودرولې. د معاف کېدو قابل خو نه خو څوک هم یو طرف ته دې راسره خور ناسته ده او بل طرف ته مې د ماما زوی معاف مې کړې کنده د پاره بیا داسې کچه کار ونه کړې. خو لالا دې خو ما په کورو سوری سوری کاوه. او تا معاف کړه لالا. خیر دې شه لالا. د انسان نه کله نه کله غلطي کېږي. د ماما زوی دې معاف یې کړه. وشه رستم یې مخې نه مې وځه دلته نه وګوره یا ساته دا د پاره زما مخې له رانه شي وځه. څوک چې ستاسو د شهزاده رور ژوندی کړه نو ما دې خو دې وویل ته ستا سره به څوک وي ته مزار کړي. خدای دې کاکا زویا چې بیا دې د مخ نه پړې والی فنره ولی ولی پریشان خیر خو دې کړه لا لاس چل شو دې حل وای حل نرڅه کاکا سما دې نه بي عزت کړې دا دې بي عزت ته بدن با صد شازاده نه هم نه نخنم نن زویا واز تدا سپه د سرون سم زه یا سنگریا ګوري ستا ځای چې به ورسو لالا کله خوخی نشاله د ډوله په زمين د کور ورو هرخه خبره دی وکړه بچي چې سب ستا خوخی او ما غسی وکړو. سره چې څوک دغره وای انجام یې دغه وي وګورئ ورته خفه غور لکه د ګیدړانو مردار پراته دي. ظالما هغه دنیا خطا
دا خدای په امان. Thank you.
لا استرجع وغلو لا استرجع وغلو لا لا Thank you.
دادی سوکر سنبر دادی سوکر شہزادہ مجھے اگر کو مستا ہے گا نصیب نشوا خب امڑی نے کو مستا ہے گا نصیب شو